محترم مسلمانانو، جناب نبی کریم محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک او پیرا خپل مرګرو ته حکم وکړو چې اوسې زونه داسې دي چې د انسان زندگی بربادی او انسان حلاکت ته غورځي، د دې اوو ګناهونو نه ځان وساتي. اوه قسمه داسې لوی لوی ګناهونه دي، اوه قسمه داسې غټې ګناهونه. الله جل شانه نه سوال کوي او همیشه د پاره په زندگی کې د دې شیزونو نه ځان وساتي. که چېرته کې په دې کې یو سیزم د انسان په زندگی کې راغی، نو دنیا هم برباده ده او آخرت هم برباد. پاره کې کم کم سیزونه دي؟ د پیغمبر علیه السلام صحابو ته پوښتنه وکړه، و ما هن اې د الله رسول، دا کم کم او ګناهونه دي چې انسان بربادی؟ نو پیغمبر علیه السلام فرمایل، الشرک بالله یو ګناه داسې ده چې د انسان زندگی بربادی، دنیا آخرت ولا بربادی، هغه د الله سره شرک کول. انسان با په دنیا کې څومره زندگی چې تیری دي، عاقل دي، بالغ دي، تندرست دي، صحت مند دي، د مرګ مرګ پورې بعد دي صرف د الله عبادت کی، بوتانو ته سجده نه کی، د الله سره شریک نه جوړي. ولی الله مون پیدا کړی یو، الله را له زندگی را کړی دا، الله جل شانه را له رزق را کړی، دا غرنګ یو خپل بدن الله را کړی دي، په خوبصورتۍ سره الله دنیا ته را لېږلی یو، دومره لوی رحم را باندې کړی دي، نو د عبادت لایق هم دغه دي، د سجدې لایق هم دغه دي، او دغه رنګې د سر د ټټولو لایق هم دغه دي چې صرف د دې عبادت وشي. او الله جل شانه په شرک باندې ډیر زیات خفه کیږي. قرآن کې الله فرمایي، ان الشرک لظلم عظیم، دا شرک ډیره لویه ګناه ده، ډیره عظیمه ګناه ده، او دومره لویه ګناه ده. الله فرمایي، ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. کچرته کې یو انسان په دنیا کې زما سره شریک جوړ کو او زما عبادت یو نه کو، په عبادت کې ما سره بل څه شریک کو، الله فرمایي چې په یو قانون او په یو طریقه باندې دا انسان زنه ما. او علاوه د شرک نه ګناهونه کړی دي، خطاګانې کړی دي، که زما اراده وشي، زما منشا او زما حکم وشي، نو مافي ورته کوم. خو دا شرک داسې ګناه ده، الله فرمایي په یو قانون او په یو امر او په یو ځای کې چې دي، دا انسان مانه بچ نشي پاتې کیږي، جهنم ته به ورځو. نو الله جل شانه په مونږ باندې الحمدلله رحم کړی دي. بیا هم د الله نه سوال پکار دي چې الله څومره زندگی مو پاتې ده، ایمان چې دي زموږ محفوظ کا، او زموږ خاتمه چې دي په ایمان او په اسلام باندې. نو یو څیز ګناه هغه الله سره شرک کوي. دویم نمبر و سحر، دویم ګناه دا سیدا چې انسان بربادی حلاکی هغه جادو کوي. درې خبرې زتمندو هغه عرض کوم. یو د جادو تعریف او چې جادو څه ته ویل کی، او دویم نمبر د جادو حقیقت سری، او دریم نمبر د جادو حکم سری. نو حافظ ابن قیم رحمت الله علیه د جادو تعریف کړی دی چې جادو څه ته ویل کی. اگر فرمائی، السحر هو مرکب من تاثیرات الارواح الخبیثت و انفعال القوة الطبیعیت عنها. دا جادو دا خبیث روحونو او دا غرنگی دا قوة طبعی چکم خبیث روحون دی داغی، او داغی چکم طبعی قوت دی داغینا، یو مرکب سیز دی چی دا انسان پا بدن باندین نظر انداز کی گی، او دا انسان پا بدن داغی اثر پریوز. خبیث روحونه، شیطانان، پیریان او دغه رنګ دغه چې کوم عاملان دي، اغه راځو شي یو سیس تیار کی، دغه اثر د انسان په بدن او په روح باندې کیږي، دي ته جادو ویل کی. او یو بل علم دی، علامه ابن قدامه مقدسی رحمت الله علیه، اغه فرمایي چې جادو اغه منتر یا اغه کلام ته ویل کیږي چې اغه انسان وي یې ولي کی، او داغه په ذری سره د بل انسان په زړه باندې اثر وشي، یا داغه په بدن باندې بلا واسطه اثر پریوزي، دي ته جادو ویل کی. او یو بل علم دی، علامه امام راغب اصفهانی رحمت الله علیه، هغه فرمایي چې جادو په دریو مانو کې استعمالي. درې قسمه سيزونه داسې دي چې هغه ته جادو ویل کی. پاره کې یو دا دی چې د جادو معنی مایل کېدل. مایل کېدل معنا دا ده چې بعض انسان داسې چې په سترګو کې الله دا کمال ایښودي چې خلک ورته وګوري نو بس عاشقان شي، یا بعض انسان داسې چې د هغه په دې مخ کې الله داسې اثر ایښودي چې خلک ځان ته مایله کوي او ځان ته راکاږي. لکه اکثر چې دا کوم شاعران دي، هغې شاعري مېلې کې دا الفاظ او دا قسمونه زیات استعمال. لکه یو شاعر په ځنګل کې روان و، په یو جینۍ باندې عاشق و، او خوښ یې وه د هغې لیلا. نو چې کله دې ځنګل کې روان دي چې وی کتل، نو ځنګلې اوسې په نظر باندې راغله.
چې کله د هغې سترګو ته وکتل نو خپله محبوبه ورته رایاده شوه. نو دې اوسۍ ته آواز وکړو او دا خبره ورته وکړه، وی ای زنګلې اوسۍ، الیلا یمنکن ام لیلا من البشری، دا راته ووایا چې دا لیلا ستاسو د قبیلې نه ده او خو د انسانانو د قبیلې نه ده. دا سترګې خو دې داسې ښکلې ښکلې دي، دا خو د لیلا په شان دي، دا راته وایه چې هغه ستاسو ډله کې د قبیله کې رو که نه د انسانانو په قبیله کې. نو کله کله انسان د سترګو د وجې نه مایله شي یا د چهرې د وجې نه مایله شي، دې تمسی حرو جادو ویلې. او دویم نمبر امام راغب اصفهانی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې د جادو معنی نظر بندی ده. اکثر زینو کې د سکولونو کې داخله راشي نظر بندی غونته کیو کی، یا نور داسې چې د قران مجید کې لکه الله جل شانه د موسی علیہ السلام واقعا په تفصیل ذکر کړي، چې کله پیرغون د مصر جادوگران راجم کړل او هغه د جادو ټیم راغی، نو د خپلې کونډه او پړې میدان ته وګرځول، چې وی غرزول نو د خلکو په سترګو دا جادو کو خلکو ته ماران ښکارېده. لکه قرآن کې الله ذکر کړی دی، یخیل الیه من سحرهم انها تسعى، وی موسی علیه الصلاه والسلام ته د دې دا کونډې او دا کم پړې چې وشتو دا ورته داسې ښکارېدو گویا چې دا ماران دي او منډې وهي، یعنې د هغه په سترګو باندې نظربندي وکړه، هغه اثر د هغه په بدنو په سترګو باندې شو. نو امام راغب اصفهانی فرمایي چې د نظربندې په واره کې جادو استعمالېږي. او دریم نمبر چې کومه خطرناکه معنا ده او خطرناک سیز دی، د کفر په معنا کې استعمالیږي، لکه عام جادو په چا جادو کول چاته نقصان ور رسول، د ښځې خاوند په منځ کې لا تعلقي پیدا کول، دغه رنګې د انسان په بدن باندې اثر مرګ ته رسول، دغه رنګې په بیمارو کې اخته کول، د دې په معنا کې هم جادو استعمالیږي. او په قرآن و مجید کې الله د دې ذکر هم کړی دی، ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. نو دې دریم نمبر جادو ته دی آیت مبارکه کې اشاره شوې ده چې دا کفر دی او دا نقصان دی. اوس د جادو حقیقت څه دی، دا جادو څه شی دی؟ نو عالمانو لیکلي دي چې کله یو سړی هغه جادو کول غواړي او ځان جادوګر جوړول غواړي، نو دی د شیطانانو او د فریانو مدد اخلي. دی داسې کارونه وکړي چې د هغې د وجې نه شیطان او فریان د ده تابعدار شي، چې دی څه کول غواړي بیا دې هغې. لکه کله کله یو سړی شیطان او پیری ورته دا خبره وکړي چې د قرآن و مجید د پاسه بربن کینا کپړې وباسه او د قرآن د پاسه ولامبه، موږ به ستا تابعدار شو چې څه راته ویلو اب موږ. نو دغه رنګ انسان وکړي، نعوذ بالله، د قرآن د پاسه کپړې وباسي، د پاسه د قرآن کینی ولامبي، شیطانان پیریان تابعدار شي، چې بیا څه کول غواړي نو بس دده خبره مني. او بعضې وخت کې یو انسان ته پیریان شیطانان دا خبره وکړي، وی د حیز په دې وینه باندې د قرآن آیتونه ولیکه او دغه رنګې عمل وکړه، که تا چرته د قرآن آیتونه د حیز په وینه باندې ولیکل، موږ به ستا تابعدار شو چې څه کول غواړي نو کوم به. او بعضې وخت کې پیریان شیطانان انسان ته دا خبره وکړي، وی د قرآن و مجید آیتونه په متیازو باندې ولیږه، تشو متیازو باندې یا په ډکو متیازو، د هغې نه بعد چې دی موږ به ستا تابعداري کوو چې څه کول غواړو نو هغه عمل به ستا دپاره. نو چې انسان دغه رنګې عمل وکړي، بس پیریان شیطانان یې تابعدار شي، بیا چې دی څه کولې جادوان کول غواړي هغې ورله کوي. او بعضې وخت کې یو انسان ته پیریان شیطانان دا خبرو کې، څلوېښت ورځې یا یوه میاشت مسلسل په غسل کې مونځونه وکړه، او غسل کې چې دی خپل وخت تیر کا، د هغې نه بعد به موږ ستا تابعدار کیږو چې څه کول غواړو هغه عمل به موږ ستا لپاره. نو چې دا عمل دې وکړي، نو ایمان پکې چرته پاتې شو، ایمان خو دې والوت. او دا حقیقت دی چې کوم انسان جادوګر دی، دغه انسان عالمانو لیکلي دي چې دا انسان د ایمان نه وځي. او امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ په مستدرک علی الصحیحین کې یو واقعہ لیکل، دا واقعہ اگر چې دا روایت کمزور دی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمای وی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کله وفات شو، د دنیا نه رخصت شو، نو یو سور زبادو یو خزه منکر رااله، دومت الجندل دا یو علاقه ده، هغه زین لا خزه راغلی، وی چې دا رو په جڑا باندې شروع واچول او بس جاړي، ما ورته وی چې څه چل شوی دی، کی مینو نه دلا سم کړه، ما ورته وی چې څه چل شوی دی وایره، وغیر ته وی چې اے موري، ما نه ډیر غټه غلطی شوی دا او ډیر غټه خطا را نه شوی، په دنه لګی چې ما سره به الله څه عمل، ما ورته وی چې څه چل لیکل دی وایره تا، وی زه په خپل کلی کې اوسېدم، ما سره زما خاون تعلقات ساتل، نه صفا زما سره خاون روان شو، کور پرې خو دولاړ نه، ته جندوري پته لګیدو نه، ته مړي پته لګیدو، او وی کسانو نه مې اورېدل چې پلانکي ځای کړي، پلانکي ځای کړي، وی ډېر پریشان وم، ډېر چې دي مشکلاتو کې وم، او دعاګانې مې غوښتلې چې دا خاون مې ټیک شي، واپس دې خپل کور ته راشي.
وی ما خامه ټیمو پدا غټیم کې یو بډه خزمون قراراله او وی ما ته وی چې ولې داسې په تکلیف کې ولې داسې مشکلاتو کې وی ما وته ټول غم او یو ډیر می ورته وچل وی هغه بډه راته وی چې زه بدر لیو عمل وکما کچر تکې تو غواړي چې خاون دې کور ته راشي بس چې زه سکول غواړم هغه که سبب دې کور ته راغی وی زما خو ارمان زه خو ارسه ته تیاروم وی ما ورته وی چې څه ته کول غواړي زه ورته تیار یم چې خاون دې کور ته راشي وی لږ سات تیر شو په دې کې دې بوډه دوه تک تور سپی راوسته او هغه داسې سپیو چې دا بوډه هم پکې ناستا او سم په هغه سپی باندې کې ناستم څنګه چې عام خری او ګړی چیلې مزل کې د کرنګې دا سپی روان دومون پیره پاسه ناست وی د کلي نه چې بار ته ووتم یو ځنګل ته لاړم هغلته یو سړی دی په لاسونه اوچت کړي دي او په هوا کې اویزان مکمل په هوا کې چې دی اویزان دی چې کله مونږ هلته لاړو در باندې اواز وکړو چې د څه دپاره رالې وی مونږ دواړو ورته ووی چې مونږ جادو زده کوو جادو راته وخایه دا ښځه چې راغلې وه دا جادوګر وه او دا کومه ملګری چې ځان سره بوتله دې سړي ته یو چې مونږ ته جادو وخایه نو ده ورته ووی چې زه یو ازمیخت یم زه یو فتنه یم او تاسو کفر مه کوئ واپس سړي کور ته لاړې شي وی زه خو راغلی دی دا پاروم ارمان مې وی ما ورته ووی چې په یو قانون هم نه ځم زه به جادو زده کوم د هغې نه بعد به کور ته ځم وی راته ووی چې خامخا زده کې وی ما ورته ووی چې وی اشاره وکړه وی ورشه هلته یو تنور دی هغه تنور کې متیازې وکتل شي د هغې نه بعد راشي بیا ورته جادو خیم وی زه لاړم تنور ته چې ورسېدم نو دونه یېرېږم او دونه په خوب کې متیازې چرته راځي وی زه راغلم ما ورته ووی چې متیازې مې وکړې وی هغې راته ووی چې متیازې دې وکړې ما ورته ووی چې یاو وی راته ووی چې څه دې ولیدل وی ما ورته ووی چې نه ما خو څه نه دي لیدلي وی درې پیرې راته ووی چې ته دروغ وې دروغ وې تا متیازې نه دي کړې شا به ورشه متیازې وکړه چې څه ووینې نو راشه بیا ماته ووایه مجبور وم وی لاړم هلته کې لږ ساعت ودرېدم قدرت ته ګورم متیازې رالې چې تنور کې مې متیازې وکړې وی زما د دې بدن نه یو مضبوط غونتکې پهلوان سړی دی یو ښکلی شهسوار دی وی هغه زما د بدن نه ووته اسمان ته وختې وی زه ویرېدم په منډه راغله ما ورته مې ووی وی راته ووی چې متیازې دې وکړې ما ورته ووی چې یاو وی څه دې ولیدل وی ما ورته ووی چې یاو دغه رنګې چیز مې ولیدو وی راته ووی چې دا ستا ایمان و چې ستا د بدن نه وخته ستا نه ایمان مکمل لا او وی دا هغې نه بعد چې دا کومه ښځه راسره وه وی دې راته ووی چې پریشانه کېږم ستا کار به وشي او د اوربشو دانې یې راله راکړې وی دا دانې وکړه وی زر زر ما هغه دانې وکرلې وی دې ښځې ووی چې زرغون شه وی ناڅاپه هغه دانې زرغونې شوې بیا ورته ووی چې کټ شه هغه دانې چې کوم فصل راختلی وټ شو کټ شو وی بیا ورته ووی چې اوړه شه هغه ټیم کې اوړه شو وی بیا ورته ووی چې روټه تیاره شه ډایرکټ روټه تیاره شو دغه رنګ چې دي هر څه برابر شو نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی دی بوډه او دی خځه ما ته ډیر زیاتو جړل چې پته نه لګي الله به زما سره سي دا خبره مودې پسې کولا چې انسان جادو کوي او دا عمل کې د دې ایمان او زیدا بیا مسلمان نه پاتې کی نو الله جل شانه دې مونږ هم د دې جادو نه وساتي او دا غره چې مونږ آل اولاد دی الله دې جادو نه وساتي نو جادو خطرناک سيز دي او بل خبر عزتمندو چې کم انسان باندې جادو شي اثر شته د جادو اثر د انسان په بدن باندې کی علامہ نووی رحمت اللہ علیہ دغرنگی ابن قدامہ المقدسی رحمت اللہ علیہ امام عبداللہ قتیبہ امام ابن حجر عسقلانی او امام خطابی رحمت اللہ علیہ او علامہ اسماعیل التیمی الاسبہانی د دې ټولو علمانو متفقہ فیصله ده او د دې دا بولی چې دا خبره د اجماع ثابت ده چې د جادو اثر د انسان په بدن باندې کی چادر باندې جادو کو انسان ته داغي پته لګي او دا یو داسې سیز دی چې د انسان په ظاهري بدن داغي اثر کی کله بدر باندې ټینشن راځي کله بدر باندې ير راځي کله کله بدر عقل کار نه کوي کله به ته چې دا کار مې کړی دی هغه کار به دې نه کړی کله کله به دا کار مې نه دی کړی هغه کار به دې کړی مختلف کیفیت د انسان په بدن باندې هغه راځي اوس یو سړی جادو کوي یا یو سړی جادو یې زکی د دې څه حکم دی نو امام مالک رحمت الله علیه امام احمد ابن حنبل قاضی عیاض رحمت الله علیه او ابن قدامه حنبلی رحمت الله علیه د دې ټولو امامانو دا مذهب دی چې کوم سړی جادو زده کوي یا ورته جادو کوي دا دواړه کافران دي او د دې قتلول واجب دي دی به خامخا مړه کوي د دې جون بالکل پکار نه دي خلکو ته نقصان ضرر رسي دواړه بس قتل کړستي واسي او امام مالک او امام احمد ابن حنبل وی چې کوم انسان جادو کو وی دی د ایمان نه وته کافر شو دل به دوباره دعوت نه ورکې چې لکه ایمان نه بس ډایرک پتی سر کټ او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمو چې کوم امام دی هغه فرمای چې دا انسان کافر شو د ایمان نه وته خو قتل نه روا دی قتل کوي مو دعوت ولا ورکا چې دوباره د ایمان روړي او دوباره چې اسلام درشه
نو دومره خطرناک سیس دی چې د انسان نه ایمان وباسي، انسان د ایمان نه خلاصي. د دې وجې نه پیغمبر علیه السلام فرمایي ګوره، د دې جادو نه ځان وساته. نو لهذا دویم نمبر سیس پیغمبر ذکر کو چې انسان به څه نه کوي، جادو به نه کوي. دریم نمبر سیس وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کوم نفس الله حرام کړی دی هغه نفس به نه قتلی، او کوم نفس چې حرام کړی نه دی د هغې قتلول جایز دی هغه نفس قتلول شي. ناحق قتل کول، یو مسلمان قتلول، دا داسې خطرناک جرم دی او داسې خطرناک ګناه ده چې د دې په بدله کې انسان الله جهنم ته بوځي. درې قسمه انسانان وجلی شي، درې قسمه انسانانو د وجلو اجازت شته. یو قسم داری چې ستا ورور یې وویشته، نو د ده قتلول قرآن اجازت ورکړی چې دغه سړی ګوري، بالکل جایز دی، الله تعالی اجازت درکړی چې ویل. او دویم نمبر یو سړی دی هغه زنا وکړه، شادی شده دی او زنا یې وکړله او گیر شو، گواهان پې قایم شو، نو رجم کې به بار بواس او ملکې به په کاڼو باندې بوي، د دې اجازت قرآن ورکړی. او دریم نمبر سیزو یو سړی د کفر کلمه وویل، ایمان یې پرېښودو چې مړه دا قرآن پکې چا راوستی دی او دا منځونه پکې لا چا راوستی دی، یې پیغمبر ته کنځلې وکړې، یې الله ته کنځلې وکړې، دا انسان ته وګور نه ډایرکټ پتې ډزو باسي. اوس یې خلک حکومت ته ورکي او تاڼې ته تحصیل ته ورکي، چې حکومت ته ورکړو خو به سړی خلاص شو. لکه اوس چې دا د پیغمبرې دعوې وکړه، چې لکه زه پیغمبرې پښتنو کې د ده سر د شیندلو ډایرکټ قتلول پکار دی. دا چې سړی ژوندي پرېښودل او په معاشره کې ګرځېدل، دا یو ناسور دی چې دا ناسور به نورو خلکو ته هم هغه لګي رسي به نورو ته. نو لهذا دا درې کسان قتلول جایز دی، باقي د دین یو مسلمان قتلول نفس چې دی هغه وینه اغستل دا حرام. بل پیغمبر علیه السلام فرمایي و اکل الربا، بل گناه او الله به خفه کیږي هغه سود خوړل. او مونږ ګورو نن سبا معاشره کې سود عام دی، خلکو ولې د مختلفو شیزونو نمونه ورکړي دي، د منافی نوم دي، د فیدی نوم دي، قسمه قسم نمونه د جایز صورتونو ولې ګوري او ځان ته چینی فایده حاصل. نو سود چې دی خطرناکه بیماری ده. حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي وی د سود او یا نقصانونه دي د ټولو نه کم نقصان دار چې سړی په بیت الله شریف کې د مور سره بدکاری وکړي. د بیت الله څومره مبارکه ځمکه ده، د ټولو نه وړه ګونه وړه جرمدار چې انسان د مور سره بیت الله کې بدکاری وکړي. او پیغمبر علیه السلام چې کله د معراج په شپه باندې تو، او یو روایت کې راځي چې جبرائیل علیه السلام راغی، نبی علیه السلام خوب لیدو، نو هلته کې یو سړی ولیدو چې عذاب ورته کیږي، او عذاب ورته په داسې کیفیت کېدو چې دا خېټه د غټو غټو کوټو برابر ده، او په هغه کوټو کې ماران لړمانان دي، قسمه قسم سیزونه په خېټه کې پراته دي، او دومره درانه دي چې د درونوالي د لاسه نه شي وچېدېدي، او لوی لوی چغې وهي، لوی لوی برانډ وه. پیغمبر ته پوښتو خو دا کوم خلک دي؟ جبرئیل علیه السلام ورته وویل د الله رسوله، دا سود خواره دي، سود یې کړی دي، په قبر کې ورته دا عذاب په قیامت پورې ملاوي. او بیا نبی علیه السلام داسې خلک ولیدل چې یو سړی دي د وینو زو په دریاب کې دي، څښاک د وینو زو دریاب دي، او جوش وخي او ګرمایش ترې چینې برخیږي، او په غاړه باندې بل سړی ولاړ دی، دا چې کوم د سمندر په دې مینځ کې دي، دې کوشش کوي چې وار تر وځي، چې کله غاړې ته راوخیږي، نو دا چې کوم د سمندر په دې غاړه باندې ولاړ دی، یوه غټه غټه ورسره ده، مضبوط ګزار ولا ورکې په دې خوله باندې، دومره مضبوط یې ولي چې دا هغې درد د وجې نه دي د سمندر مینځ ته ورسي. بیا دې کوشش کوي چې روخیږي، دغه رنګ عمل ورسره شروع دي. پیغمبر علیه السلام ته پوښتنه کوي، جبرئیل دا کوم خلک دي؟ وی اے د الله رسول، دا سود خواري دي، په دنیا کې سود کړی دی، په قبر کې ورته د عذاب کې. او حدیث کې راځي حضرت عبد الله ابن مسعود فرمایي لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم اکل الربا و موکلو. پیغمبر علیه السلام سود کوون کې باندې او سود خورون کې دوانو باندې لعنت، په دې دوانو باندې الله لعنت، الله جل شانه دې زمون آل اولاد د سود نه وساتي. او بل چې کوم خطرناکه بیماری ده، او اکل مال الیتیم، د یتیم مال په ناحق باندې خوړل. یتیمانان دي، د سرار ویرونه دي، دي خورزی دي، دي دغه رنګ چې دي نور سره رشتہ دار دي، دي ماشومان دي، او دا غي مال په ناحق باندې خوري، د دې ير نه خوري که غړ شنو مانه په پیسې غواړي، مانه بارس غواړي، او دا غي نه فغلاغ لا باندې دا غي مال خوري، دا انسان هم د الله په نسبت مجرم دي. پیغمبر علی السلام فرمایي د دې ګناه له ومزان سره. او دغه رنګ بل وتولی یوم الزحف، په جنگ کې تیخ تکول، میدان جنگ دی، د کافرو سره جنگیږي، او د جنگ میدان نه تختی، کور ته را تختی، بل ځای ته تختی، دا هم لویه ګناه ده، د انسان حلاکت ته ورغورځي، د دې شي زده وبځان سره. او اووم نمبر پیغمبر علیه السلام فرمایي وقصف المحسنات المؤمنات الغافلات، په پاک دامنو او نا خبره مؤمنانو خزو باندې الزام لګول، تومت لګول، تور غټکول، دا داسې جرم دي چې انسان په دنیا او په آخرت باندې بربادي.
لہذا کوکور کی داسې خبره درته چوکړه تحقیق وکړه بیا فیصله کوه یا چې دې چا نه معلومات وکړه کړ پلان کې خزه خداسې داسې دا معلومات وکړه بیا نور ته خبر اډو رسول پکانه دی پیدا پکې سره معلومات وکړه هغې نه بعد چې دې ستا رشته دار دی یا چې دې ستا ښځه ده یا ستا لور ده فیصله بعد کوه تحقیقات مخکې کوه الزام لگول تومت تور غوټه کول داسې خطرناکه بیماری ده پیغمبر و انسان په دنیا هم دا انسان بربادی الله او په آخرت باندې هم دا انسان الله بربادی الله جل شانه دې د دې اوو ګناهونو نه مونږ او زمونږ بچی دي الله محفوظ وساتي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.